يقول ابن القيم رحمه الله ابن القيم رحمه الله فرمائی الله تعالی فیصله کړي او د الله تعالی فیصله هیڅ کله نه رد کیږي. الله تعالی دا فیصله کړي چې څوک چې د یو څه مینه د الله تعالی په مینه مخکې کړي، الله تعالی به هغه ته په هماغه سي سزا ورکړي. الله جل جلاله فرمایي فکل اخذنا بذنبه، موږ هر سړی په خپله ګناه راونیو. فرعون د پاچاهۍ مینه مخکې کړه او په هغې افتخار کوو. هغه وویل ای زما قومه، زه د مصر پاچا نه یم او دا سیندونه زما د واک لاندې بهیږي. الله تعالی د هغه د پاسه هغه سیندونه روان کړل او هغه یې په دې سیند کې هلاک کړو. قارون خپل مال د الله تعالی په مینه باندې غوره کړ، په مال یې ورته سزا ورکړه، په ځمکه کې هغه دننه کړ. بیا ابن القیم رحمه الله فرمایي او څوک چې له الله تعالی پرته د بل چا ویره د الله تعالی په ویره باندې غالبه کړي، نو الله تعالی به یې له هغه څیز څخه ویروي. الله تعالی فرمایي او په انسانانو کې داسې سړي وو چې له پیریانو څخه یې پناه غوښتله، نو د دوی یره یې نوره هم زیاته کړه. څرنګه چې عمل وي هماغسې سزا وي، او که د الله تعالی ویره پرې غالبه شي نو هیڅ شی به هغه ته زیان ونه رسوي. قال لا يضره شيء حتى أرحل من منزله ذلك. نعم.